دا پنشیر ولایت نو مسودیان ډیپو د الحمدلله چې ګیرم کړل نن د سپزراو بکسی مرمۍ دي د سپجینین او د ډی سی مرمۍ دي زکویات مرمۍ دي دو ملی مرمۍ دي یخی سر و اخیر نشته د سړی دي الحمد لله سي ديوالنا تي وهلي داس مرمي يا خابي شي تورش بدا شي انا مغلمي قسا دا زړه درست وخت انګان دي توپونه دي هر بلای پاتې دروازه